طالبان سره د امریکا د تعامل پر مسلې د پروګرام د مل مسره خبرو تکینو د سیاسي چارو شنونکي او پخوانی چارواکي اجمل عمر شنواری صاحب د شپه د سکایپ لاري په پروګرام کې را سره مل دی. شنواری صاحب پروګرام ته بخیر راغلی. ډیره مننه کوم ستاسو د وخت نه چې موږ تم راکړو. امریکا طالبانو ته په دې سرګندونو چې تاسو اتمن با اوریدلی اوسی چې نت پرایس ویلی دی چې دوی د طالبانو سره یعنی د امریکا پر تعامل د خپلو شریکانو سره خبرې کوي او له سره غور کوي، څه فکر کوي چې دا څه پیغام رسوي طالبانو ته؟ آیا دا طالبانو ته یو خبرداری دی؟ سلام په تاسو او ټولو قدرمنو لیدونکو. تاسو وګورئ رڼا جانې، که موږ یو څه شاته کتنه وکړو، په هغه وخت کې چې د دوهې مذاکرات د طالبانو سره پیل کېدل، د امریکا او د نړیوالې ټولنې په مجموع کې د افغانستان په هکله باندې دوه نظریات موجود وو چې اوس خوشبختانه تقریبا هغه څوک چې په هغه دریز کې وو چې ګو دای پتایله چې طالبان به تغییر کړی او طالبان به د اوسنی نړۍ سره او د افغانانو او د نړیوالو د غوښتنو سره په راتلونکي کې د افغانستان د ولس سره او دولت سره په شریکه کار وکړي، دو هم دې نتیجې ته رسیدلی دي چې طالبانو هیڅ ډول تغییر نه دی کړی. فقط یو تغییر کړی دی، هغه دغه ده چې هر څه کتمانی او هر څه پټی او هغه واقعیتونه نه غواړي چې بربند شي. که موږ په ملي کچه دې ته کتنه وکړو او په بین ملي کچه هم کتنه وکړو، په دواړو کچو کې دا جوتیږي چې طالبان ژور خپلمنځي اختلافات لري. هغه سیاسي ټیم چې په دوحه کې د نړیوالو سره او په ځانګړي ډول د امریکې د متحده ایالاتو سره کومه پریکړه لاسلیک کړې ده، هغه توان د هغې نه لري چې د هغېدوپاره په افغانستان کې لاس په کار شي. فکر کوي شنور صاحب چې دغه اختلافات یا خپلمنځي اختلافات د طالبانو په منځ کې دا به د دې لامل شي چې د دوی حکومت بالاخره ړنګ شي؟ پرته د شک نه دا د افغانستان د ولس غوښتنه هم ده، او هیچا نه نړیوالو غوښتل نه افغانانو غوښتل چې ټول واک دی په زور باندې د یو تروریستي ډلې تر ولکې لاندې راشي. نو زه غواړم چې هغه مخکنی بحث مې هم لږ څه اوږد کړم، په دې چې دلته اصلي بحث هم د امریکې د متحده ایالاتو دی چې هغو په دې باندې اوس بیا کتنه کوي په خپلو اړیکو باندې د طالبانو سره. نو په دې بنسټ باندې که موږ وروسته لاړ شو، په هغې وخت کې هم کله چې ټرمپ په قدرت کې او د ټرمپ د ملي شورا سلاکار بولتن هم د همدې خبرې په هکله باندې او د همدې افغانستان د قضیې په هکله باندې دې ته اړ شو چې استعفا وکړي. هغه سیاستوال چې په امریکې کې داسې پتایله چې د طالبانو په دریز کې د طالبانو په کړنو کې به تغییر راغلی دی، او هغه وعدې هم ورته د طالبانو هغه برخې ورکړې وې چې هغو په سیاسي مسایلو باندې پوهېدل، بین ملي اړیکو باندې پوهېدل او د افغانستان د ولس په غوښتنو باندې هم پوهېدل، هماغه وو چې په دوحه کې دو پریکړه لیک لاسلیک او دو هوډو که چې موږ به د دغې پریکړه لیک مواد په افغاني ټولنه کې د افغاني سیاسینو سره په ګډه باندې پلي کوو. ولې متاسفانه هغو هم نن عاجز پاتې دي چې د هغې یوه روښانه برخه د عباس ستانکزي وروستۍ څرګندنه ونیوې چې هغه د خپل امیر په مقابل کې وکړې چې د امیر په هکله باندې هغه ټولو ته جوته ده. او په عینې ډول باندې طالبان په څلورو برخو باندې ویشل شوي دي. یو هغه سیاسیون دي چې غواړي د نړیوالو سره په ګډه باندې د افغانستان راتلونکي او د افغان سیاسینو سره په افغانستان راتلونکي په ګډه سره پوره کړي. وایي هغه برخه ده چې هغه ډېر شدید افراطیان دي او شیخان دي چې هغو په مشرتابه کې حضور لري او هغو تقریبا د سیمې د هیوادونو سره هم اړیکې او خبرې لري. اوس شینواري صاحب، بله، اوس د امریکا انتخابونه څه دي؟ امریکا کومې بدیلې لارې لري که امریکا د طالبانو د کړنو څخه ناراضه وي او دوی نشي کولی چې نور د طالبانو حکومت وزغمي، نو انتخابونه څه دي د دوی په وړاندې؟ دا واقعا لویا او مهمه پوښتنه ده او مهم بحث ده. په دې کې امریکای متحده ایالات سره د خپلو ټولو متحدینو او د سیمې هیوادونه باید په دې باندې لکه د بون د کانفرانس په څیر باندې دې نتیجې ته سره په ګډه باندې ورسیږي چې د افغانستان راتلونکي د افغانستان
ټول وګړي او سیاسيون په ګډه باندې سره جوړ کی او دغه هغه سره جوړخ رامنځته کی چې په افغانستان داغه کې د افغانستان ټول اقوام او ټول اقشار خپل فکری او فزیکی حضور وګوري. دویمه برخه دغه ده چې آیا موږ ستونزه تنه په سیاسي جوړښت کې ده او که نور ستونزې هم لرو، مثلا د ښځو ستونزه، د ښوونې او روزنې ستونزه ده، مثلا بل مهم ټکی چې د نړیوالو ته او د سیمې هیوادونو ته هغه زنګ د خطر ده، هغه دا ده چې د تروریستي شبکو د سیمه ییزو او نړیوالو تروریستي شبکو د بیلګې په توګه د القاعده او داعش په یو ډیر جدي ډول باندې فعالېدل او د هغو انکشاف کول په افغانستان کې دا به یو ډیر لوی سرخوږی د سیمې دپاره او د نړیوالو دپاره. نو په دې بنسټ باندې اوس هم وخت دی چې امریکایان او نړیواله ټولنه او د سیمې هیوادونه په دې باندې سلا شي چې د افغانستان د راتلونکي دپاره د افغانستان افغانانو دپاره دا زمینه مساعده کړي چې په خپل برخلیک وټاکي. او زموږ د افغان سیاسیونو دپاره هم لازمی ده او ضروری ده چې دوی په خپل ټولو کړنو باندې او د ریزونو باندې بیا کتنه وکړي، خپل هغه عوامل چې د باعث شو چې افغانستان داسې یو برخلیک سره مخ شي د هغې نه په زده کړې سره د افغانستان راتلونکي د افغان سیاسي ځوان نوي نسل ته یا دویم سیاسي نسل ته دغه فرصت ورکړي چې د افغانستان راتلونکي او د افغانستان د ولس راتلونکي په سوکالۍ خواته او د بقا خواته د وړلو لپاره وټاکي. شنوالی صاحب، د افغانستان پخوانی چارواکی د افغانستان نه بهر هم دوی خوځښتونه جوړ کړي دي، دوی ګوندونه وسشته. فکر کوي چې دوی وسه کولای شي او بل لاره بیا په طالبانو باندې د فشار مسله ده؟ اقتصادي او سیاسي بندیزونه تر اوسه خو کار نه دی کړی. آیا تاسو فکر کوي چې نور بندیزونه به طالبان مجبور کړي چې خپله طریقه بدله کړي، او که دغه خوځښتونه چې رامنځته شوي دي دوی ته هیلمندي مونږ کولای شو چې ولرو؟ متاسفانه شخصا زما خپل اټکل خو دغه دی چې په جلا جلا ډول باندې کم بنسټونه، کم خوځښتونه چې رامنځته شوي دي دا د افغانستان په سیاسي وضعیت باندې هیڅ ډول تاثیر ګذاري نه لري تر څو چې ټول افغانان د یو واحد نظر او چتر لاندې سره راټول نشو او د افغانستان ناخوالې په ګډه باندې ونه ارزو او د هغې نه د وتلو لارې چارې په شریکه باندې نړیوالو سره ونه لټوو. په جلا جلا خوځښتونو او په جلا جلا بنسټونو باندې موږ هیڅ شی نشو لاسته راوړلی او متاسفانه همدغه زموږ جلا کېدل او جلا پاتې کېدل د یو بل نه موږ په دې برخلیک باندې اخته کړو. د هغې تر څنګ کوم فشارونه چې تر اوسه پورې راغلي دي دا واقعا داسې فشارونه هم نه دي چې واقعا د هغې نه طالبان متاثره شي. دا هغه فشارونه دي چې د هغې نه ولس متاثره شوی دی په دې چې طالبان هر څه د خپل هغه طالبیزم یا د مدرسېزم په فکر کې ګوري. د هغو دپاره هغه خپل کم قدرت چې اوس لري او کم واک چې لري هغه ورته مهم دی. هغو سره د ولس هیڅ نوه فکر هم نشته او هیڅ نوه تشویش هم نشته. بله، د دویمه یا درېیمه لار چې تر اوسه پورې هغې نه تر اوسه پورې نه یادونه شوې ده هغه پوځي لار ده تر څو چې طالبانو په مقابل کې موږ یو پوځي ځواک، ملي پوځي ځواک ونه لرو، زه فکر نه کوم چې طالبان دې ته شي چې یا سیاسي تفاهم خواته لاړ شي او یا د بدني ټولنې هغه پرېکړې چې په دوحه کې کړي دي د هغې پلي کېدو ته زړه ښه کړي. بله، دغه پوځي ځواک چې اوس ستاسو یادونه وکړه شمالي صاحب، دغه پوځي ځواک ستاسو په نظر کوم ځواک به اوس امریکا ته دقیقا یا امریکایان د څه ډول حل لارو په تلاش کې دي دننه په افغانستان کې؟ آیا فکر کوي چې دغه اوس د حل لاره کیدای شي د فشار په شکل یا پوځي لاره د طالبانو سره په مقابل کې؟ د امریکایانو د خپلمنځیو پریکړو یا هغه بحثونه چې اوس دوام لري زه دقیقا په جریان کې نه یم، ولی د افغانانو ترمنځ چې کوم بحث په جریان کې ده د افغانستان وسلوال پوځ مسلکي منصوبین، هغه څوک چې په سیاسي ډلو ټپلو او افرادو پورې تړاو نه لري، هغه د افغانستان یوه ملي پانګه ده او په هغې باندې د افغانستان ټول اقوام او اقشار باور لري او دا یو بستر حتی د سیاسینو دپاره کیدای شي د افغانستان وسلوال پوځ منصوبین سره راټول شي چې په دوی باندې سیاسیون هم راټولېدای شي چې دوی یو بستر شي د افغانستان د سیاسیونو هغه سیاسیونو ته چې د طالبانو نه متاثره دي د هیواد نه وتلي دي او که په هیواد کې دننه دي او د طالبانو د سیاست سره مخالف. بله، ډېره مننه کوم شنواری صاحب.
بله اوس دا پختنه هم پیدا کیږي چې دغه منسوبین څنګه راټول شي په داسې حال کې چې دا اوس په جلا وطنې کې زمونږ پخوانی سیاسون هر یو ځان ته جلا جلا حزبونه لري او خوځښتونه لري چې اوس دا به څنګه رامنځته کیږي دا بل بحث دی وخت نور نه لرم شنواری صاحب چې د بحث ادامه ورکړم ډیره مننه کوم چې پروګرام ته راغلی او موږ ته وخت راکړو مننه تاسو ته خیر ویسم